سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس 14مې ویډیو ته مو ښه راغلاست وایم. دوستانو په تیر درس کې موږ پر ګریډین ټول، پینټ بکیټ ټول او همدارنګه 3D مټیریل ډراپ ټول باندې کار وکړئ. نن راځو دوستانو پر بلر ټول، شارپن ټول او سمج ټول باندې کار کوو. ساده بلر ټول دوستانو د دې لپاره کارول کیږي چې موږ غواړو په یو عکس کې یو ساحه خوپه کړو یا بلر کړو، نو د هغه دپاره موږ ساده بلر ټول کارولی سو چې دا عموما د بیکګراوند دپاره کارول کیږي. یعنې مثلا موږ یو عکس اخیستی غواړو یوازې زموږ عکس پکښې راسي خو نور شاته بیکګراوند یې خوپ سي، بلر سي، نو د هغه دپاره موږ کولی سو چې بلر ټول کار کړو چې دا ډېر ساده دی. دلته موږ په فلټر کې هم بلر ټول لرو چې پر هغه باندې هغه بیا څه اډوانس دی، پر هغه به وروسته د خیره کار کوو. خو راځم د ده وظیفه تاسې ته لنډ ډول واضح کوم. دا یو عکس دی دوستانو، زه راځم غواړم چې دا بیکګراوند یې ورته څه شي کړم، بلر کړم. نو هغه دپاره باید زه اول بیکګراوند سلیکټ کړم. ټول بیکګراوند به سلیکټ کړو. په دا ترتیب سره کله چې تاسې بیکګراوند سلیکټ کړئ نو وروسته راځئ پر بلر به کلیک ولګوئ. دا عموما د عکسونو دپاره کارول کیږي چې موږ غواړو یو ساحه یا بیکګراوند چې شي کړو ورته بلر کړو، نو د هغه دپاره موږ کولی سو چې بیا د ده څخه استفاده وکړو. اوس راځم بلر ټول انتخابوم. دلته بیا اندازه ورته ډیره کړو په دا ترتیب سره، او اوس راځئ پر دا ساحه باندې په کت دی داسې کلیک کړئ. چپه کلیک چې مو کله ونیوئ نو بیا یې د موس باندې چې شي کوئ شاوخوا ته وڅرخوئ. دلته سټرینج ورته ډیر کړئ چې ژر بلر سي. تاسې وګورئ یا بیکګراوند یې ټول بلر کړئ. نو عموما د بیکګراوند د بلر دپاره یا غواړو په یو عکس کې یو څوک مثلا نه راولو، د هغه مخ ورته چې شي کو بلر کو هم کولی سو، مطلب چې د همدغه اپشن څخه کار واخلو. بل هم دوستانو دوهم چې دی هغه شارپن ټول دی دوستانو، دی بیا عکس نور روښانه کوي. بلر ټول خو خوپوي خو دی نور روښانه کوي، او دی د وریښتانو دپاره هم کارول کېږي چې غواړو په عکس کې وریښتان چې شي کو روښانه کړو. نو زه راځم دی سلیکټوم شارپن ټول او راځم پر وریښتانو باندې دلته دا کس چې شي کوم کلیک لګوم. تاسې اوس وګورئ او وریښتان داسې کوي لکه یو رقم داسې زرین شکل ورکوي. د وریښتان نور هم ښه پسې روښانه کوي. دا بیا د داسې تورو وریښتانو دپاره کارول کېږي چې وریښتان ډېر تور راغلي، نو بیا کولی سو چې د ده څخه استفاده وکړو. که چیرې پر عکس باندې کلیک کوئ عکس هم روښانه کوي، خو ډېر یې باید استعمال نه کوئ ځکه چې یې لږ څه خرابوي. ګورئ دوستانو تاسې وینئ. که ډېر کلیک سي نو بیا عکس څه پکوي خرابوي، خو عموما د وریښتانو د تیزولو دپاره دا موږ کارولی سو چې غواړو د موډل وریښتان تیز کړو یا ښایسته کړو، نو کولی سو د همدغه اپشن څخه کار واخلو. او بل هم دوستانو سمج ټول دی. سمج ټول چې موږ غواړو په عکس کې یو ساحه یو څه کش کړو سره، نو هغه دپاره موږ سمج ټول کارولی سو. مثلا زه غواړم چې دلته نور هم دا وریښتان په دې ساحه کې راکش کړم، نه داسې مخ ته. نو بیا راځئ په کته ساحه چې شي کوئ سلیکټوئ. یو څه بیا زه نږدې کړم. ګورئ دوستان داسې عموما سو نور هم دا رقم سي. او د وریځو دپاره هم کارول کېږي چې موږ غواړو وریځ دې سمې کړو، اوږدې یې کړو، د هغه دپاره هم کولی سو چې له ده څخه استفاده وکړو. او یا هم دوستانو دا ټکسټ سټایلونه هم موږ په جوړولی سو. زه راځم په یو نوې صفحه کې به زه یو ټکسټ ولیکم. دلته
دلته لیکم چې دوستانو په دې باندې د اور یو ډیزاین هم جوړولی سو د ټکسټ څخه چې هغه به بیا مخته د خیره ووایو دا ختمول یې کوي زه به دا خط یو څه داسې کړم ځمه تاسو اوس وګورئ زه راځم دی انتخابوم سمچ ټول دی به اوکې کړو تاسو کولی شئ چې داسې افیکټونه په ده باندې جوړ کړئ د ټکسټ څخه رقم سټایلونه او افیکټونه په دې باندې جوړولی سو چې سماش ټول دوستانو په راتلونکي درس کې به پر ډاش ټول برن ټول او سپانج ټول باندې کار کوو ستاسو له توجه نړۍ مننه د خدای په امان